Assalamu alaikum. ETEA CT PST preparation 2025 ecology MCQs for ETEA CT PST part number 7 biology with Ijaz Khan. MCQs number 1, which process consume carbon dioxide and produce oxygen? कम प्रोसेस है चागा कार्बन डाइऑक्साइड जज़ब की कार्बन डाइऑक्साइड इस्तेमाल की और उससे पैदा की ऑक्सीजन पैदा की नो ऑप्शन मुंगला राकल रेस्पिरेशन फोटोसिंथेसिस डिकम्पोजिशन एंड फर्मेंटेशन तो बदी की करेक्ट ऑप्शन दे फोटोसिंथेसिस कसा तो ख्याली फोटोसिंथेसिस की द सनलाइट पर मौजूदगी की द कार्बन डाइऑक्साइड पर मौजूदगी की और द उबू पर मौजूदगी की द सकी द ऑक्सीजन पैदा की मुंगला ठीक शो दे अमल तो की किसी फोटोसिंथेसिस और द कार्बन डाइऑक्साइड इस्तेमाल और ऑक्सीजन सकी पैदा की MCQs number 2 किसी व्हाट इज द रोल ऑफ ग्रीन हाउस गैसेस इन द एनवायरनमेंट ग्रीन हाउस गैसेस पर माहौल कैसे किरदार दे cool the earth, trap heat, absorb oxygen, produce nitrogen. Da se kai da trap heat chiraga nasi jazab kai heat catch kai kasa khali pade नर्सरों के अक्सर आगो दासी स्टैंड होने जोड़ करे द ग्लास यो सिस्टम होने जोड़ करे ठीक शो और पाए कितना आगे तवेले की ग्रीन हाउस गैसेस ठीक शो इफेक्ट पाए कितने चल करे चिदुदा कम मीथेन गैसी कार्बन डाइऑक्साइड मीथेन ठीक शो वाटर वेपर दाय पे कितना दा गैस ने रही सार कड़ी तो संग चला पास सनलाइट राजी ठीक शो और सारा अल्ट्रावायलेट रेडिएशन नाजी तो दा सनलाइट दा कैच की अल्ट्रावायलेट रेडिएशन चिरा वापस से की तंबई बैक बाउंस बैक की नो दा सनलाइट चला राशि दा जान सर कैच की वनी सी और दा सनलाइट वापस एस्केप के दोता वापस तंबे दोता यानी बर आसमान तरफ तो वापस दाने लगी नो दा दी पोज दा हीट डले जमकी नो दा ग्रीन हाउस चिकम इफेक्ट पता का दा हीट सीवाश यो दा चिकम फसल वगैरह दे आगा खतरा के सरसो की ग्रोथ शुरू की ठीक ना او دې سره سره د دنیا چې کم اوسطن ټمپریچر دی ګلوبل وارمنګ چې ورته ویل کیږي هغه هم څه شي سیواشي ټیک شو نو ګرین هاوس ګیسز ماحول کې دا کردار دی چې دا هیټ ټریپ کوي سمپل هیټ چې دا اساري هیټ واپس نه پریدي برا سپیس ته هغه په وجه ګلوبل وارمنګ او د اوسطن چې کم ټمپریچر دی دنیا هغه څه شي سیواشي MCQs number 3 which type of interaction benefit both organism ها کم قسمه تعلق دی چې باقي دوه ارګانیزم ته فائدہ ملاويږي پیراسیټیزم کمنسیلیزم میچولیزم اند پریډیشن نو دا ته ویل کیږي میچولیزم مو سره هغه تعلق دی د دوه ارګانیزم په منځ کې چې دوه ته فائدہ ملاويږي ټیک شو لکه څنګه دوه ته فائدہ ملاويږي غبینه مچي کته وګوري دا چې کله راشي یا عام چې کوم مچي دا چې کله راشي په ګل باندې کینی نو دا ګل نه سکه نیکټر اخلي رس اخلي ټیک شو او نو دا فائدہ دی مچي ته ملاو شو او د دې پر ریزلټ کې کته ګل چې پای کې پولینیشن کیږي یعنی دا بوټي کې د پولینیشن شروع شي نو دا بوټي تم څه شو دی ګل تم فائدہ ملاو شو نو دوه ته سکه فائدہ ملاويږي ټیک دا یا د دې بل एग्जांपल دار چې د شوپړو یا د مټرو چې کوم بوټي دي د دې په زیرو کې د نیوډلز کې دا یو قسمه بکټیریا موجود چې د رایزوبیم بکټیریا ویل کیږي او دا بکټیریا څه کوي دا بوټي لپاره نایټروجن چې فکس کوي کم نایټروجن کم چې په انوایرنمنت کې اټماسفیر کې موجود دي او هغه ګیسز باندې موجود دي چې هغه پلان نشي استعمالول نو دا رایزوبیم بکټیریا چې چلو کی دغه نایټروجن چې فکسیشن کې دا کنورټ کی او داسې فارم ته چې هغه بوټي استعمال کړي لکه امونیا ته نایټریک اسید ته نایټریټ وغیرہ ته ټیک شو بیا بوټي دغه خپل فائدہ غوښتي شي د نچره سیزونه چې هغه نه بیا تیارول شي ځانه ټیک شو نو داسې چل کې دام یو قسمه شي میچوالیزم دی لکه دی بوټي ته سم ملاو شو بوټي ته نایټروجن ملاو شو او د بوټي نه دغه چې کوم بکټیریا ده د شلټر پراګا ملاو شو کور ملاو شو دنده ټیک شو پرې ځای لکه نو دې دوړو ته څه شو فائدہ شو نو دا میچوالیزم دی ها تر نمبر MCQs کې سوی رایزوبیم بکټیریا لایو ان پلانټس روټ رایزوبیم بکټیریا چې د بوټو په ځای کې پاتې کیږي ان فکس نایټروجن او نایټروجن فکس کوي هغه एग्जांपल دل ترالو دیس ریلیشنشپ از ان एग्जांपल اف شي دا رسمي مثال له نو دا میچوالیزم مثال مونږ وی چې د بین چې کوم سویابین یا بین چې کوم سره بوټي لري شوپر چې ورته ویل شي د دې په ځیلو کې د نسي نډلز وي دا نډلز کې د نسوي بکټیریا موجود چې ته ویل کې رایزوبیم بکټیریا او دا رایزوبیم بکټیریا سره نایټروجن فکسیشن کوي پلان له فائدہ ورکوي پلان د دې نه ځان پروتین او د چې کوم نایټروجن وغیرہ سره تیاری ان دا به یوز کول شي سمپل او بوټي سره د پناګا ورکوي شلټر ورکوي کور ورکوي دوه د ملاويږي فائدہ ملاويږي ها MCQs نمبر 5 کې سوی which type of organism utilize the most energy in the food chain په فود چین کې د کوم قسم ارګانیزم چې هغه ټول نه زیات انرژي استعمالي کنزیومر دي ډیکمپوزر دي پروډوسر دي هربیورز دي هغه موږ سره پروډوسر دي کوم چې سمپل پلانټس ویل شي صحیح ده کوم ته چې مونږه پلانټس ویل شو پروډوسر او ټول بل MCQs ځای ساتي چې ټول ابندنت ارګانیزم چې په سمکه باندې هغه کوم یو دي هغه موږ سره پروډوسر دي ټیک شو هغه پلانټس ورته مونږ یو دا ها MCQs number 6 in ecosystem energy flows په ecosystem کې انرژي چې موږ سره فلو کیږي نو دا کوم فارم کې فلو کیږي in a cyclic manner one directions from decomposer to consumer نو دې کې موږ سره B نمبر اپشن ټیک ته in one direction همیشه په ecosystem کې انرژي چې دا په one direction کې کیږي موږ سره فلو کیږي ټیک شو لکه څنګه فلو کیږي دا پروډوسر نه چرته لاړ شي موږ سره دا انرژي دا لاړ شي کنزیومر ته ټیک شو کنزیومر ته لاړ شي او د کنزیومر دا بیا چاته راشي ډیکمپوزر ته راشي ډیکمپوزر چې کوم سره بکټیریا فنجای وغیرہ وي نو دا ډایرکټ زیاده به واپس نه راځي ټیک شو ځکه دې ته ویل کېږي چې په ون ډایرکشن کې MCQs نمبر 7 کې سو کارنیورس پلانټ هاف ا ډیفیشنسي اف which elements سو کارنیور پلانټ چې په دې کې د کم الیمنټس کمې راځي ټیک شو نو ऑप्शन تاسو ګورئ دا کاربن دی اکسیجن نایټروجن نه فاسفورس ته په دې کې آپشن سی ټیک دی نایټروجن ها کارنیورس پلانټ دل کې کم یو پلانټ مو سره وینس فلای ټریپ
ټریپ که تاسو وګورئ کنه دا مو سره هغه پلانټس دی چې داسې کوي په دې کې د نایټروجن کمی وي څنګه یعنی دا په داسې ځینو کې موجود وي داسې خاور کې موجود وي چې په خاور کې نایټروجن نه وي اوس د باډي لپاره نایټروجن لازمي دی ځکه دا چې موږ سره چې کوم سره نایټریک اسید شو ډي ان اي ار ان اي شو یا د پروتین جوړول شو سیلا امینو اسید جوړول شو لپاره نایټروجن لازمي دی په باډي کې نو د ورکم ځنه پیدا کوي نو دغه چې کوم وینس ټرای فلای ټریپس دی داسې چلو کې دا چې کوم انسیک راځي دیتا یا پکچر یو پلان وي منګوټي په شکل کې یو قسمه بوټي ټیکشن کله انسیک راشي نو دا منګوټي ورته دوه سر کلاو کې وتا انسیک ورته انټر کی او سر پر باندې کې ودان نشي کې ډایجست کې ختم کې داغه نه ځان سه واخلي نایټروجن واخلي او هغه باندې خپل هغه کمی چې کم دي ضرورت چې راسي کی هغه پوره کی نو دا نایټروجن په دې طریقه باندې اخلي پوره کوي دا انسیکټ وغیرہ نه ٹھیک شو MCQS number 8 what do we call an organism that kill and eats another organism we هغه organism چې هغه بل وجني او هغه باندې خوراک هغه څه ویل کیږي نو هغه ته ویل کیږي predator صحیح نه لکه فار ایگزامپل که تاسو وګورئ موږ یو مثال لکو چې د دې مثال به څه وي لکه لاین شو موږ سره ټیک شو او ډیر شو لکه منظره چې هغه همیشه په دې اوسې باندې یا په ګډه باندې سکه اٹیک کوي نو دې کې دا لاین څه شو موږ سره لاین چې موږ سره پریډیټر شو صحیح ده او ډیر چې موږ سره شو پرې لکه شکار او شکاری دا پریډیټر چې شکاری شو منظره او ډیر چې موږ سره شو شکار شو صحیح نه نو دې قسمه دغه ته انټریکشن ته یا تعلق ته ویل کېږي پری ان پریډیټر انټریکشن ویل کېږي دا منظره پریډیټر شو ډیر چې کوم دی موږ سره شو پرې شو MCQS number 8 what do greenhouse gases to the earth temperature the earth temperature دې سره greenhouse gases څه کوي cool it down maintain the same temperature trap heat نو دا څه چل کوي په دې کې اپشن سی کریکټ انسر د trap heat دا heat چې کېج کې ونسي او د دې په وجه global warming چې راشي کاشي دنیا اوسط temperature شي هغه سی واشي MCQ number 10 which of the following is a non biodegradable pollutant هغه کوم یو pollutant دی چې هغه non biodegradable یعنی هغه ډیکمپوزیشن نه کیږي هغه خاص کیږي نه ختميږي نه کنورټ کیږي نه ټیکشن پیپر دی پلاستیک دی فروټ پیل دی ووډ دی نو هغه پلاستیک دی پلاستیک موږ سره داسې non biodegradable pollutant دی چې دا په سلونو کالو باندې دا په ځمکه باندې موجود وي د اسخاکیږي نه خرابيږي نه ختميږي نه او د دې په وجه څه کیږي روز تر ورځې ګندګي چې په دنیا کې سیوا کوي او دا pollutant څه کوي خوري نو دا موږ سره د ETA CT ټیسټ پریپریشن چې کوم سیریز پارت نمبر 7 دا موږ ډیسکس کو ان شاء الله نور چې څونه پارت موږ سټپ بای سټپ چې هغه ترتیب سره اپلوډ کو او د PST چې کوم سیریز دی هغه الریډي تقریبا 15 پارت چې موږ اپلوډ کړی دي او نور هم ان شاء الله موږ اپلوډ کو موږ سره اوسېږئ الله حافظ